د پاکستان مسلم لیگ نون صدر میا محمد نواز شریف لخوا په جاتی عمره کې د سیاسي قائدینو په اعزاز کې د اشیې اهتمام شوی. اشیې کې شرکت لپاره د جمعیت علما اسلام پاکستان سربراه مولانا فضل الرحمن جاتی عمره ته رسیدلې ده. چرته چې د مسلم لیگ نون صدر میا محمد نواز شریف دغه استقبال کړی دی. وزیر اعظم شهباز شریف، نائب وزیر اعظم او وزیر خارجه اسحاق ډار، مریم نواز شریف او اٹارنی جنرل پاکستان هم د مولانا فضل الرحمن استقبال کړی دی. د مولانا فضل الرحمن سره د سینیټر کامران مرتضی او نور وفد هم جاتی عمره ته رسیدلی. د پاکستان مسلم لیگ نون صدر میا محمد نواز شریف لخوا په جاتی عمره کې د سیاسي قائدینو په اعزاز کې د اشیې اهتمام شوی دی. اشیې کې د شرکت لپاره د جمعیت علما اسلام پاکستان سربراه مولانا فضل الرحمن جاتی عمره ته رسیدلی دی، چرته چې د مسلم لیگ نون صدر دغه استقبال کړی دی.